سلامونه ایماندارو ارشاد يم هله لرم ورو جوړ به د ژوند د صحت په موضوع کې به او دومه اوس را پاسه دم چې نه ګورم چې څه ګورم چې امریکای میچ کټلې ده. امریکا خو همیشه د پاره هر ځای کې دا مشهور ده چې و ظالمه سمه امریکا ده، و ظالمه نه منی بیخي امریکا ده. د امریکې د طاقت اندازه مونږ د مخکې دا وه چې امریکا د هر ملک په سیاست کې او یو سوپر پاور ځان ګڼي، بلکې ده خدا پته راته قطر نه وه چې دا کرکټ په دنیا کې هم امریکا نن سبا ډېر په ښه انداز کې روانه ده مخکې. ځکه چې د چانم تپوس کې چې لکه د امریکې نه د اجازت غوښته دی که نه، لکه وایي امریکا اجازت نه کوي، خامخا نور خو تاسو پخپله پوهېږئ. خو د پاکستان ټیم لپاره واقع د امریکا هم هغه امریکا ثابته شوه. د پاکستان ټیم چې کومه د ټي ټوینټي په دنیا کې د ټولو نه بهترین کارکردګۍ والا ټیم دی، خو امریکې په اول ځل باندې ډېر په ښه انداز کې دی ډېر کړو. ځینې خلک وایي چې یار پاکستانیانو ته اوس د پینټاګان نه ټریننګ پکار دی، ځکه چې دا ټریننګ کافي نه و، دا کمر اوچتول په دې بیریئرز باندې غوښته دا دیو لپاره انف نه دي، ځکه چې د دیو مسلز یا کار پرېښې دی او یا چې کومه دی لږ نور چې کومه دی دا کار پرې کول غواړي، او یا دې پېښې سمې تیږې واړولی شي چې مضبوط کار والا سړی وکړي. او دا خبره پسې مشهوره وه چې په $25 باندې دیو د خپل فین سره یو پکچر هم اخلي، او نیم خلک په دیو باندې د فکسینګ چې کوم الزام دی دا پې هم لګی. خیر هر څه به کیږي، حقیقت سره مالو ټوخیم پکې راځي، خندا هم راله راځي، خو زه به ته دا ویم چې نن سبا زما حالت د دې په شانتې دي دا پکچر وګورئ. نور کچېرې د دې په کارکردګۍ باندې خبر وکړو نو میچ واقع د سوپر اوور ته تللی و، او بابر اعظم په دې کې د ټولو نه بهترین چې کومې د ټیسټ کرکټ په شانتې کرکټ کړی دی، په 43 بالونو هغه 44 سکور کړی دی. دغه شان شاداب خان ماشاءالله زبردست پرفارمنس هغه شو کړی دی په 25 بال باندې 40، او شاهین شاه افریدی چې کومه دی په 16 بال باندې 23. نو دې ځینو ځینو نو خدا واقع د شاداب خان او شاهین افریدی دواړه ښه دي. اعظم خان هم نه دی چلېدلی، فخر هم نه دی چلېدلی، او زموږ دا یاران دي ژوندي اوسي کومه چې سونه بیا دی. مونانګ پټیل د چې کومره په 38 بال باندې 50 سکور کړی دی، ارون جونز د چې کومره په 36 بال باندې 36 سکور کړی دی، او اینډریز ګوز په 26 بال باندې 35 سکور دا کړی دی. او بیا په سوپر اوور کې چې د امیر نه په یو اوور کې چې کوم زموږ فاسټ بالر دی کوم باندې مونږ ډېر نازیکو چې واو ټي ټوینټي ترغه یو واو علم خوره کړی وه، ماشاءالله ټیلنټډ دی، په دې کې څه شک خو نشته. د دې نه په یو اوور کې 18 رنز اخیستي دي، چې سوپر اوور کې د نه په یو اوور کې 18 رنز اخیستي دي. ګورو مخکې ګورو چې څه کېږي او څه نه کېږي. الله دې د پاکستان ټیم ته نور هم خیر وکړي. خو البته یو مشوره چې ټریننګ د پینټاګان نه واخلئ، ټریننګ د امریکنز نه واخلئ. مے بی تاسو ښه شئ، ځکه چې امریکن نوې ټیم او بیا داسې کارکردګي واو زبردست ایکسلنٹ. مننه، شکریہ.